السلام علیکم ګرانو محترمینو ملګرو په دې هیله چې تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګرانو ملګرو زه یم سید الله حسن زه بیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو په نن ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې موږ څنګه کولی شو د فیسبوک پیج ته بل اډمین وضعیت کړو یا هم څنګه کولی شو د فیسبوک پیج له یوې آی ډي څخه بل آی ډي ته واړوو. تاسو ته ډېره اسانه طریقه در ښیم. که څه هم ډېرو زیاتو کسانو په دې اړه غوښتنه کړې وه چې موږ پیج ته اډمین څنګه زیاتولی شو، بعضې وخت دوی پکې مشکلات لري وایي د پیج ته اډمین نه زیاتېږي. انشاءالله مکمل معلومات زه تاسو ته درکوم چې څنګه موږ پیج ته اډمین زیاتولی شو. راځم په ویډیو پیل کوم. مخکې له دې چې دغه ویډیو شروع کړم په ډېر درنه غوښتنه کوم چې که تاسو زموږ په دغه چینل کې نوي یاست نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او که څوک ویډیو په پیج باندې ګوري نو هیله ده زموږ پیج هم در سره لایک او فالو کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کوو. نو ملګرو دې لپاره به تاسو راشئ خپل فیسبوک ته به راشئ او دې سره به تاسو راشئ د پورته درې خطو به کلیک وکړئ او خپل پیج به راخلاص کړئ. کله چې تاسو خپل فیسبوک آی ډي پیج راخلاص کړ نو دلته تاسو ته په خپل پیج دا ډول یو صفحه راخلاصېږي. دې خوا ته به راشئ پورته دغه کوم خطونه لیکل چې ښکاري په دې کې به دې سر ته راشئ دلته مور آپشن ښکاري په دغه مور آپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دغه مور آپشن باندې کلیک وکړ دلته به تاسو لاندې راشئ. لاندې تاسو ته یو آپشن راځي سیټینګ په نوم. دلته به تاسو پر دغه سیټینګ آپشن باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو سیټینګ باندې کلیک وکړئ دوستانو دلته تاسو ته خپل فیسبوک پیج مکمل سیټینګ راخلاصېږي. په دې کې تاسو ته یو آپشن دی پیج رویلز، دلته تاسو ته ښکاري پیج رویلز په نوم آپشن دی. پر دغه آپشن به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دغه آپشن باندې کلیک وکړئ لږ څه لوډینګ اخلي او تاسو ته دلته صفحه راخلاصېږي. فلحال زما د پیج اډمین زه خپله یم او دلته ما یو بل کس هم پکې ایډیټور کړی دی. تاسو کولی شئ چې خپل پیج ته ایډیټور اډمین هر څه زیاتولی شئ. پورته آپشن راځي اډ پرسن ټو پیج، پر دغه آپشن به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو دلته کلیک وکړئ دوستانو دلته تاسو نه خپل فیسبوک آی ډي پاسورډ غواړئ. تاسو به هم خپل فیسبوک آی ډي ته یو پاسورډ خپل فیسبوک آی ډي پاسورډ به ورکړئ. دا مې پاسورډ ورکړ. کله چې تاسو خپل فیسبوک پاسورډ ورکړ نو تاسو به په کنټینیو آپشن باندې کلیک وکړئ. نو دلته چې کله تاسو کلیک وکړ په کنټینیو باندې تاسو ته راځي ټایپ د نیم آف فیسبوک یوزر. دلته تاسو چې کم کس غواړئ فیسبوک ته پیج کې اډمین کړئ دلته تاسو سمپل د هغه کس نوم ولیکئ. ګورئ دوستانو دغه کس زه مثال په ډول د یو نفر نوم لیکمه دلته او تاسو ته درښایم. نو دلته تاسو سرچ هیڅ شی هم نه وایئ اټومیټیک دغه نوم درته راخلاصېږي. دلته ګورئ دوستانو په دغه کې اټومیټیک یو لیست راخلاصېږي. لکه دلته چې ماته دغه لیست راخلاص شو تاسو ته ښکاري زه غواړم دغه لومړی کس چې کوم دی دغه اډ کړم خپل فیسبوک پیج کې اډمین کومه. نو کله تاسو په دغه آپشن باندې کلیک وکړئ او هغه کس آی ډي چې درته راخلاص شي دغه کس دی او دلته تاسو ته وایي چې تاسو اډمین کوئ ایډیټور کوئ ماډریټر اډورټایزر انالیست. په دې کې موږ صرف اډمین او ایډیټور باندې خبرې کوو. کله چې تاسو یو څوک اډمین کوئ نو داسې شو لکه تاسو هم په پیج کې کار کوئ او همغه کس هم دواړه پیج په شریکه شو. که چېرته تاسو ایډیټ باندې کړئ ایډیټور یې کوئ هغه کس نو سمپل تاسو په فیسبوک پیج کې پوسټونه ویډیوګانې هر څه ایډیټ کولی شي. البته پکې نوې ویډیو هم اپلوډ کولی شي خو ستاسو پیج کې مثال نور کار نشي لرلی چې ستاسو پیج کې داسې کار وکړي لکه څه ډول چې اډمین کار کوي پیج نه درنه ځان ته کولی نشي. نو سمپل زه غواړم چې دغه کس اوس پکې اډمین کړم. تاسو په لاندې آپشن راځي اډ فرض اډ آپشن راځي په اډ باندې به کلیک وکړئ. نو ملګرو دا خو صرف یو هغه ور اډ کول شو اډمین. ګورئ دوستانو دلته تاسو ته ښکاري اډمین ته اوس ریکویسټ وشو دغه. نو کله چې ته هغه اډمین ته یو ریکویسټ دي نوټیفیکیشن ورځي کله چې هغه اکسپټ کړي نو دغه پیج سره دی هم اډمین کېږي. نو دا دوستانو زه راغلم هغه بل آی ډي مې راخلاصه کړه دلته تاسو ته درښایم نوټیفیکیشن به راغلی وي. کله چې تاسو بل ملګری پکې اډمین کوئ نو دا دی ملګرو تاسو ته ښکاري چې دلته به د هغه کس نوټیفیکیشن راغلی وي چې تاسو ته د انویټیشن د پیج اډمین کېدو غوښتنه کړې ده. نو دلته تاسو ته ښکاري ملګرو دغه لومړی انوایټ ټو بیکم ان اډمین اف ډیلی نیوز سرچ هغه پیج به درته راځي. کله چې تاسو دغه لاندې کوم اوس دلته ریکویسټ راخلاصېږي دلته به تاسو هغه اکسپټ کړئ او دلته تاسو ته ښکاري اکسپټ. کله چې تاسو اکسپټ کړئ نو دغه پیج ستاسو هم شو. په دې پیج کې تاسو په خپله به کې اډمین شو. تاسو ته ښکاري اوس دغه پیج ستاسو خپل پیج شو. په دې کې اوس تاسو هر ډول ایډیټینګ کار کول غواړئ هغه ټول تاسو پکې کولی شئ. نو ملګرو دا طریقه وه چې ما تاسو ته وښوده. اوس څنګه کولی شو د پیج څخه اډمین ریموو کړو یا هم یو پیج بله آی ډي ته اډ کړو. کله چې دوستانو تاسو غواړئ یو پیج
بل آی ډي ته واړوئ یا د پیج څخه اډمین ریموو کړئ. نو سمپل په کټ مټ همدغه طریقه وکړئ. لومړی په پیج ته هغه کس اډمین کړئ چې کله تاسو غواړئ هغه آی ډي اډمین کړئ، کوم آی ډي چې تاسو غواړئ هغه ته پیج واړوئ. نو زه راځم همدغه طریقه تاسو ته ښیم او بیا به تاسو وروسته خپله بل اډمین ترې ریموو کړئ. نو اوس دوستانو هر یو اډمین چې تاسو غواړئ، اوس مثال په ډول آی ډي مثال په ډول دغه آی ډي کې لومړی وه او غواړم دې ته خپل ځان ته واړوم د پیج، نو سمپل به تاسو چې کله اډمین پې کړئ هغه یو اډمین به ترې ریموو کړئ. کوم اډمین مو چې ریموو کړه بل ته به آی ډي په خپله پاتې شي. دلته تاسو ته ښکاري ریموو اپشن لاندې راغی، په ریموو باندې به کلیک وکړئ او دلته تاسو په پورته ریموو اپشن راځي، پر دغه ریموو به کلیک وکړئ او هغه کس به بیرته د آی ډي پیج څخه ریموو شي اډمینۍ څخه. دا تاسو ته ښکاري چې هغه کس بیرته ترې ریموو شو. نو ملګرو په دغه طریقه تاسو کولی شئ چې یو پیج څخه اډمین ریموو کړئ یا هم د یو پیج څخه یو پیج له یو آی ډي څخه بل آی ډي ته واړوئ. نو دا یې طریقه وه چې ما تاسو ته وښوده. په دې هیله چې دغه ویډیو تاسو خوښ شوي وي. که مو چیرې ویډیو خوښ شوي وي ویډیو لازمي لایک کړئ او دغه ویډیو ضرور له خپلو دوستانو سره شریک کړئ. مننه، ښه وختونه او ښې شېبې ولرئ.